تخبه کې من بیان کو د شیرګل محترم سیم شیخ قاسم سیم تشریف فرما ما چې دا سلور سلور شروع کړو یاران سلور امامان سلور او داس کې پرست تبلیغ کې میاشت سلور یو کاکا پاسید ما ته وی مفتی سیم دام پکی وای چې ودونم سلور ما وی چلو مصر سلاس و ربا ودونم سلور وای ودونه دومره کور یاره ولې چې ویلم نشه ما ته دوم استاد من نه یاري په توجه کې حروف هم سلور ماشاءالله په توجه کې حروف هم سلور توجه کې حروف هم سلور توجه کې حروف هم سلور مننه عوامي نیوز والا توجه دا علماء مشایخ کوم د ډیرو تکي کلامي بارحال زمون زل نو شهره کې تبلیغ والا امیر سیف دي دا هغه تکي کلام دي او ابا هر جمله سره وي او اچه بیان کوي هغه وي کامیابی الله په دین کې خدا او الله راضی کو او گشت بکو او تعلیم بکو او شب جمعه ده بزو او زوتم امیر سیف پدې او باندې خلکم چارج کې وزان چارج کې او دار چا خپل تکي کلام زما تکي کلام څه شه ده توجه څه شه ده توجه ایو سړی بچ کم دی چې کم دی ډیر ډیر به چاله دړک چاوته بیان تقریر کا خدا چې کم دی پکې مو آیا هغه ورته وی کسوک می سر د تنه غوس کی چې کم دی کسوک می سر د تنه غوس کی چې کم دی واو بنړما د چې کم دی نه چې کم دی نه بهر حال زدا موضوع مطابق د نکاح حواله سره ډیر اهم گزارشات د معاشري چې څومره خرابې دي د اغه رد او د اغه خرابو سمولو لپاره ستاسو لګ ټیم غواړم خو ستاسو څه غواړم نکاح د سلور حروف مجموعه ده په نکاح کې څو حروف دي سلور نون کاف الف اور ها په نکاح کې حروف څو دي سلور آسماني کتابونه سلور مقرب فرشتي سلور د پیغمبر یاران سلور موسمونه سلور دا مازیګر رکاتونه سلام او داس کې پرس سلام جنازي مونږ کې تکبیرونه سلام پهلا فرصت کې په تبلیغ کې میاشتې سلام ها دا پیغمبر یاران سلور دي آسماني کتابونه سلور دي مقرب فرشتي سلور دي مسلکونه سلور دي مذهبونه سلور دي په او داس کې پرس دا پیغمبر یاران سلور دي سمتونه سلور دي موسمونه سلور دي تبلیغ کې میاشتې سلور دي په نکاح کې حروف سلام